أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. قرآن مجید اکثر دے پارا دے سلور و فرقو ذکر عام کئی. یو فرقہ دا یہودیان او دویم فرقہ عیسائیان چه نسوارا هم ورتوئی. دریم فرقه مشرکین او سلورم فرقه مسلمانان. دې سلورو جماعتونو او دې سلورو فرقو ذکر او بیان قرآن شریف اکثر دې پاره کوي. بالخصوص دې یهودیانو ذکر ډیر زیات کوي. یهودیان او عیسایان قرآن شریف کې په اهل کتاب سره یادیږي. اهل کتاب یعنی آغا خلق چې خدای ورته کتاب ورکړی ده. یهودیانو ته الله کتاب ورکړی تورات او عیسایانو ته الله کتاب ورکړی انجیل. یهودیت دا د خپل زمانې یو حق دین او حق مذهب و او دغه دین او مذهب ال را پیدا شو چې په سیدنا موسی علیه السلام باندې تورات نازل شو. نو یهودیت د خپل زمانې حق دین او تورات یو برحق الهی او آسمانی کتاب او موسی علیه السلام برحق پیغمبر او نبی. دا درې واړه شیان حق دي. یهودیت هم په خپل زمانه کې حق دي، کتاب تورات هم حق کتاب او موسی علیه السلام هم حق پیغمبر. درې واړه حق او ثابت دي. همدغه شان عیسائیت او نصرانیت په خپل زمانه کې حق دینو او عیسی علیه السلام بر حق پیغمبرو او انجیل چې په عیسی علیه السلام نازل د حق کتاب ده. دا درې واړه په خپل وخت کې حق. عیسائیت دین حق دین، عیسی علیه السلام پر رشتیا دے الله پیغمبر او تورات رشتیا دے الله کتاب پر عیسی علیه السلام نازل. اوس دغه یهودیان او عیسایان په خپل منځ کې یو بل نه تسلیمول، یو بل نه منل. یهودیانو به ویل چې عیسی علیه السلام حق پیغمبر نه ده او عیسائیت حق دین نه ده او انجیل دا حق دین نه ده. دې درې واړو ته به باطل ویل. د عیسی علیه السلام د نبوت نه به منکر و، د انجیل نه منکر، د عیسائیت نه منکر. دا درې واړه حقیقت نه لري. عیسایانو به ویل چې یهودیت دا حق دین نه ده او تورات حق کتاب نه ده، موسی علیه السلام حق پیغمبر نه ده. دا درې واړه باطل دي. لیس بشیئن، هیڅ شی نه دي. نو یهودیانو به د عیسایانو نه دین مانه، نه به کتاب مانه، نه به پیغمبر مانه. او عیسایانو به د یهودیانو نه به دین مانه، نه به کتاب مانه، او نه به پیغمبر مانه. یو بل ته به باطل کوي. یو به بل ته ویي چې تاسو پیغمبر دا حق پیغمبر نه ده او د تاسو دین دا حق نه ده، د تاسو کتاب دا اسې تاسو ځان نه جوړ کړی، اسمان نه ده. او هغوی به په دوی باندې
قرآن مجید چراغ ہے دیتا وہ دوار و تصدیق اور رشتنی اکڑلا قرآن شریف زائے پزائے منتوائی چی موسیٰ علیہ السلام حق پیغمبر او تورات پر اشتیا پا موسیٰ علیہ السلام نازل حق کتاب دے آسمان او دے اللہ والا او قرآن شریف زائے پزائے منتوائی چی عیسیٰ علیہ السلام حق پیغمبر او پاغ چکم کتاب نازل دا انجیل اغا حق کتاب دا زمانگا قرآن دا دے تورات او دے انجیل حق پرستیم یادی او دے موسیٰ و دے عیسیٰ علیہ مصلوات و تسلیمات حقانیت و حق پرستیم یادی البتہ قرآن شریف زائے پزائے چی یہودیان و عیسیان و کم ناروا خرافات و حرام و ناروا خبری کڑی چی دے زان نے جوڑی کڑی اغا نشاندہ کرزی چی دا غزائے کی یہودیان غلط تی و دا غزائے کی غلط تی دا ناروا خبر کڑی دا حرام کار کڑے او دا غلط اڑان دے تیر شو یہودیانو بوے چ سلیمان علیہ السلام سحر ایجاد کڑے دنیا تا وے سحر دا سلیمان علیہ السلام را وڑے معاذ اللہ او دا لوی جادوگرو او سلیمان علیہ السلام وے خپل سلطنت او بادشاہی دا دے سحر او دے ساحری پا زور بانے قائم کڑے وا خپل کرسی لاندے تاویزون خخ کڑی او دے اغیر پا زور بانے دا بادشاہی کڑے دا دې غلطه خبره وا قران شریف ور باندې رد وک وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا سليمان عليه السلام كفر او سحر نه لکړي بلکې دا د سحر ایجاد او د سحر پرچار او د سحر تعلیمات دا شیطان ور کړی نو قران شریف تورات او انجیل دواړه حق کتابونه مني موسیٰ و عیسیٰ دوانا حق پیغمبران منی علیہم الصلوات و تسلیمات ہاں یہودیانو چی کم دے زان پا تورات و انجیل کی احکام لکلی او عیسیانو چی پا انجیل کی دے زان لکلی قرآن شریف پا آگے گوتا کی گدی چی دانا روا دی دانا روا دی نسبتی آیتی کریمہ کی اللہ جل شانو دے یہودیانو دے عیسیانو اغا ظلم بیانے چی دے دوی ظلم داو یہودیانو با عیسائیت تا باطل ویلے عیسیٰ تبے باطل ویلے او انجیل تبے باطل ویلے حالانکہ درے واڑا حق دی او عیسائیانو با یہودیت تا باطل ویلے موسیٰ علیہ السلام تبے باطل ویلے تورات تبے باطل ویلے حالانکہ درے واڑا حق دی حق تا چسوک باطل وی او جائز تا چسوک ناجائز وی حلال تا چسوک حرام وی دالوی ظلم دا اللہ جل شانو فرمائی دی پخل میں اس کی اوبل بانے دا غلط فتوے لگولے دا دے دی ظلم دا وقالت اليهود ويلب يهوديانو ليست اليهود على شيء ليست النصارى على شيء ندي عيسايان پا يو دين قابل اعتماد باندي وعيسايان پا اسم نپوي دي دينا مذب حق مذب داني كتاب حق داوني پیغمبر حق ليس بشيء دا هيد شيء ندي وقالت النصارى او يلب عيسايانو ليست اليهود ندي يهوديان على شيء پهچ باندې پویدن کی عيسايانو بویل چې يهوديان پس قابل اعتماد دین باندې قائم ندي بلکې یغي کتاب پیغمبر او دین دا درې واړې باندې یو په بل ودا فتوی ولګولې او دا فتوی چې دی لګولې الله تعالی فرمایي دا څنګه چې نه پوی دی دوارا تعلیم یافتہ طبقی دی یو سر انجیل کتاب دا او دے بل سر تورات کتاب دا خدا دے عناد او دے ظلم پہ بنیاد دا خبر کولے وهم یتلون الکتاب او حال دا دا چی دوی تلاوت دے کتاب کئی یہودیان تورات تلاوت کئی او دے غین پا غیبانی پوئی دی او عیسائیان انجیل تلاوت کئی پا غیبانی پوئی دی كذلك قال الذين امدغشان ويلبا كسان لا يعلمون جن بويغي ده لا يعلمون ده صفات اهل مكه ودا الله ودي دي عيسيان ويهوديان وقشان بده مكي مشركان ده سي انغا بنغا خبري كولي لا يعلمون نپوي دون كي خلق ان پر او جاهل خلق ده لا يعلمون صفات اهل مكه ودا زكا اهل مكه
دی په یو دین باندې نه پوهېدل، او دوی سره څه تعلیم او پوهه نه وه، ان پڑھ بالکل امیان. تفاسیر لکھی چې د سیدنا اسماعیل علیہ السلام نه رستو تر جناب رسول الله صلی الله علیہ وسلم پورې څه د پاسه 2000 کاله په منځ کې وتلي. دا 2000 کاله د اهل مکه ته پیغمبر نه راغلی، نو 2000 کاله چې سړی د پیغمبر نه او د آسمانی کتاب او تعلیماتو نه محروم شي، نو په هغې کې به څه جهالتونه پیدا کیږي. الله تعالی وی لا یعلمون، دا بالکل نه پوهېدونکي خلق دي. 2000 کاله ورته پیغمبر او د پیغمبرانو وارثان او د الله څخه کتاب نه ورته راغلی. الله فرمایي د یهودیانو د عیسایانو په شان باندې د مکې مشرکانو هم داسې خبرې کولې. هغوی به څه وی وای؟ هغوی به فرمایل چې لیس المسلمین علی شیء، مسلمانان په هیڅ نه پوهیږي. دوی به هم دا خبره کوله. د نبی علیہ السلام صحابه کرام ته به نسبت کا ویدہ په اس نه پوی دا ټول سادهګان دي د پلار او د نکد دینه پرې خه معاذ الله. نو الله تعالی فرمایي چې يهوديانم غلط وای، زکه په حق مزد او په حق کتابانه د باطل فتوا لګي، او عیسایانم غلط وای زکه دیم په حق مزد او په حق کتاب او حق پیغمبر باندې د باطل فتوا لګي، او د مکی سادهګان او لیوانیانم غلط وای زکه مسلمانان حق دین ده، اسلام او قران حق کتاب دا، محمد صلی الله علیه وسلم حق پیغمبر دا، نو چې دې ته د باطل نسبت کې دام غلط وایي. دا درې واړه فتوی غلط دي. قال الذين ويلبا كسانو لا يعلمون چ علم نلری اهل مکہ مثل قولهم، اغيبم دا خبره کولا پشان د خبره د يهوديانو د عيسایانو، يهوديانو د عيسایانو پشان بدوی هم ویله وليس المسلمين على شيء معتد به، مسلمانانو وس په قابل اعتبار شی باندې قائم ندی، اسی په باطل باندې ویل کیه دي معاذ الله. الله فرمایي د هر چا خپل فتوی دي او خپل نظریه دي، حق واضح ده، او الله فرمایي د دې فیصله به بیا زه په قیامت کې وکم چې حق څوک دي. کم اختلاف چې په دې دنیا باندې حل نشي، اغه الله تعالی په اغه دنیا کې به ذات خود حل کوي. نو دا د توحید مسله دا به تر قیامت پورې داسې اختلاف روان وي، د کفر او د اسلام ترمنځ دا جنگ او اختلاف دا تر قیامت نه حل کیږي. نو د دې آخري فیصله به الله جل شانه وکړي. فالله يحكم بينهم، پس الله تعالی به فیصله وکړي په منځ د دوی کې. یوم القیامت، پورس دی قیامت، فی ما پا آغا اختلافاتو کی، فی ما پا آغا مسائلو کی، کانو فی ہے چو دوی پاغی کی یختلفونا چی اختلاف کولو. ومن اظلمو ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فیها اسمه وسعا فی خرابها اولئک ما کان لهم ان يدخلوها الا خائفین. د دې آیت کریمه په شان نزول کې مفسرین دو واقع نقل کړي. حافظ ابن جریر رحمه الله لوی مفسر دا هغه فرمایي د دې آیت تاریخی پس منظر او شان نزول هغه د عیسایانو یو واقع ده. د عیسائیت او د یهودیت ډیره پخوانی دشمنی ده. نو یو موقع باندې یهودیانو حضرت یحیی علیه السلام شهید کړ. نو یحیی علیه السلام دای چې شهید کړ، نو عیسائیان لګیا شول د دې خپل پیغمبر انتقام د بنی اسرائیل نه اخلي، د یهودیانو نه. نو یو عجمی بادشاه و، هغه هم د ځان سره ملګری کړ او په دې شام باندې حمله وکړه. په شام کې یهودیان پاتې کېدل، فلسطین مرکز و بیت المقدس. پخوا دا شام ډېر لوی ملک و، فلسطین، اردن، یم، دا ټول په دې شام کې شامل.
نو عیسایانو په یهودیانو باندې حمله وکړه په شام او بیت المقدس قبضه کړ. په زرګونو ځوانان د یهودیان ختم کړ او ښځه یې تنه بوتلې هغه یې وینځې کړې او د بیت المقدس بې عزتي یې وکړه. د تورات چې څومره نسخې وې دا یې راجمع کړې دې ته یې اور ورکړ دا یې ختمې کړې او ګندګي او نجاست یې راوړل بیت المقدس جومات کې واچول خنزیران یې پکې حلال کړل د دې مسجد ښه بې عزتي وکړه. یهودیانو ملا یې ماته کړله. بیا دا بیت المقدس دغسې ویران او خراب او ویجاړ پروت و. په زمانه د خلافت د عمر فاروق رضی الله عنه کې چې شام او عراق فتح شو شام او مصر نو بیا عمر فاروق صاحب حکم وکړ بیت المقدس دوباره تعمیر کړ او صفائی وکړه او بیا یې آباد کړ. بیا تقریبا تر شپږمې صدۍ پورې دا د مسلمانانو په قبضه کې و. بیا شپږمه صدۍ کې دا د یورپ انګریزانو او کافرانو قبضه کړه. سل کاله هغوی په قبضه کې واخیست او بیا د اتمې صدۍ په سر کې سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله بیا حمله پی وکړل او بیت المقدس په قبضه کې واخیست. بیا د مسلمانانو په قبضه کې شو او بیا تر ډیره وخته پورې مسلمانانو سره وو. دا اوس دا څلوېښت کاله شاوخوا کیږي چې هغه بیا د اسرائیلو د یهودیانو په قبضه کې د فلسطین ظاهرا خو چارپیره مسلمانان اوسیږي خو په قبضه دی اسرائیلو د یهودیانو کې. نو دغه واقع پس منظر کې الله جل شانو دا آیت نازل کړ. الله وی دې اغه چانه بم لوی ظالم بل څوک وی منع مساجد الله چې خلق دې الله دې جماعتونو نه منې کوي وسعا فی خرابها او کوشش کوي دې جماعت په خرابه او په بربادی کې. نو دا عیسایان دې مسجد بیت المقدس رنگ او سخت بی عزتی وکړه مسلمانان دې خدای دې کور او د عبادتګانه منې کړ. یهودیان دغه زمانه مسلمانان حق پرست او حافظ ابن کثیر رحمه الله بل واقع نقل کی هغه دا مشهور واقعه د حدیبیه. رسول الله صلی الله علیه وسلم شپاړس سوه صحابه کرامو سره یا د څوارلس سوه صحابه کرامو سره دوه روایت کې مشهور دی د مدینه منورې نه را روان شو د عمرې په نیت باندې دا شپږم کال د هجرت غالبا مقام حدیبیه ته چې راورسېد. حدیبیه دا په ما حرم شریف حدودو کې داخل یو ځای ده د مدینه په طرف چې راځي را ننوځي دلته چې راورسېد مشرکان ورته مخکې شول منع یې کوي ته عمرې ته نشې راتلی. نبی علیه السلام دغه ځای کې پړاو واچوه دا سوونو ملګري ورسره دي. نو په دغه ځای نبی علیه السلام حضرت عثمان صاحب مکې ته ورولېږه د خبرو دپاره هغوی د هغه طرف نه خپل سفیر راولېږه نعیم بن مسعود اشجعی او دا مذاکرات شروع شول خبرې شروع شوې. دلته څو ورځې رسول الله مبارک دیره ده او بیا په دې کې اطلاع راغله چې عثمان صاحب په مکه کې شهید کړ. نبی علیه السلام د ټولو ملګرو نه بیعت واخیسته هغه د کومې ونې لاندې چې بیعت اخیسته هغه ونه بیا د عمر فاروق صاحب په وخت کې ختمه کړه ځکه خلقو به د هغې دومره احترام کو لکه د بیت الله شریف. عمر فاروق صاحب چې د نه لانجه جوړیږي آی ختمه کړه ولته یې دفن کړه. نو مقام حدیبیه کې مشرکانو رسول الله مبارک سره د سوونو مسلمانانو د عمرې نه منې کړل د طواف او د الله د عبادت نه منې کړل. الله تعالی دا آیت نازل کړه ومن اظلمو څوک د زیاد ظالم د اغه چانه چې خلق د جماعتونو نه منې کوي او د خدای د کور نه منې کوي وسعا فی خرابها او کوشش کوي د عبادت خانو او د جماعتونو په خرابولو او په بربادولو کې. د دینه اهل مکه او مشرکان مراد دي. په هغه اوله واقعه کې عیسایان ته نه مراد دي. په دویمه واقعه کې اهل مکه او مشرکان ته نه مراد دي. علما فرمایي چې عیسایان ته نه مراد وي که مشرکان ته نه مراد وي خو د قرآن هر یو حکم د خاصې فرقې پورې مختص نه وي. قرآن عالمی کتاب ده. نو د قرآن هر یو حکم عالمی او آفاقی وي. نو دا حکم تر ننه پورې ټولو انسانانو ته متوجه ده. څوکم چې خدا نخواست د خدای کور ړنګوي او یا خلقو ته رکاوټونه پیدا کوي چې جمعه ترانه شي د خدای د ذکر او د عبادت دپاره دا ټول په دې آیت لاندې راځي.
او دا ټول په حرام او په ناروا کې راځي چې څومره صورتونه د جماعتونو د ړنګولو او د جماعت د خرابېدو دي. دیو جنا الله جل شانه مساجد الله لفظ ذکر کوي، بیت المقدس نه دا ویلای او نه بیت الله شریف ویلای. کاغه دوه واقعې راواخلو، نو اوله واقعې کې خو د بیت المقدس به احترامي شوې ده عیسایانو کړي، او په دویمه واقعې کې مشرکانو رسول الله د خدای د کور بیت الله نه منع کړ. و الله تعالی نه بیت الله ذکر کوي او نه بیت المقدس، عام لفظ ذکر کوي مساجد الله، ته الله تعالی جماعتونو مسجدونه. نو د دنیا ټولو مساجدو ته خبره شامل شوه. ای دنیا په کم کنج او کنار کې معاذ الله څوک چې جماعت ته نقصان رسوي په هر لحاظ باندې، تعمیری او یاد عبادت په لحاظ چې خلق جماعت ته رانشي او رکاوټونه پیدا کوي، دا ټول د آیت حکم لاندې داخلي. زکه جماعتونه د ټول دنیا علما فرمایي د آداب او د عظمت او د احترام په اعتبار ټول برابر دي، صرف حرمین شریفین او بیت المقدس نه، د ټول دنیا چې څومره مساجد او جماعتونه دي دا په آداب او په احترامات او په عظمت کې ټول برابر دي. ټول شعائر الله دي، د هر جماعت عزت او احترام په هر مسلمان واجب او لازم ده چې د جماعت به احترام کوي، د جماعت قدر او عظمت به په زړه کې ساتي. د حرمین شریفین کې د دنیا او د علاقې هر یو جماعت دی، نو د دنیا تمام مساجد په آداب او په احتراماتو کې مساوي او برابر دي. په درجه کې فرق شته. حرمین شریفین او بیت المقدس چې فلسطین کې ده، دا درې جماعتونه، مسجد حرام کم چې مکه مکرمه کې ده، مسجد النبوي شریف کم چې مدینه منوره کې ده او رسول الله مبارک روزه ده پکې، او مسجد بیت المقدس مسجد اقصی مرتوی په فلسطین کې ده. دا درې جماعتونه د دې عظمت او درجه دا په قرآن او په حدیث باندې ثابت ده. نبی علیه السلام وی مسجد حرام کې یو عبادت په یو لاک بدلېږي، دو رکعته مونځ کوه نو داسې ده لکه ایک لاک منځونه چې تا کړي عمل نامه کې درته لیکلی شي، یو روپۍ صدقه ورکوه د یو لاک روپو ثواب عمل نامه کې لیکلی شي، یو سبحان الله وایه د یو لاک سبحان الله ثواب درته عمل نامه کې لیکلی شي، یو عبادت په یو لاک. او مسجد نبوي کې یو عبادت په 50,000، بیت المقدس کی یو روایت کے راضی یو عبادت پا 50,000، بل روایت کے راضی پا 25,000. و دے درے وارو جماعتنو درجہ دا پا قرآن و حدیث ثابت ہے. نبی علیہ السلام فرمائی دا درے وارو جماعتنو تا دے عبادت کولو او دے ثواب او دے برکت حاصل ولو دے پار دے لر لر ملکنو علاقون سفر کول دا جائز دی او عبادت دی. دی پاکستان نخلق دی عمره پنیزی حرمین و شریفین و زیارت کی، دی عبادت پنیزی چه علت منزو کی علت عبادتو کی، دا جائز دا بلکڑی زیاد سواب داری. فلسطین تا سڑی لارشی دی دری جماعتونو تا سفر کول او پیسی خرچ کول او دی تقو جماعتونو که دی عبادت دی پار سفر او پیسی خرچ کول دا جائز او عبادت دی، او دی دنیا نور جماعتونو تا سفر او یا پیسی خرچ کول دا جائز ندی، دا مکروه دی. اوس یو سړی وایي چې زه د راروانې جمعې مونځ د اسلام آباد شاه فیصل مسجد کې کوم د ثواب دپاره چې خدای ثواب ډېر راکړي، نو دا دغه سفر چې کوي دا په عبس کې راځي، په دې باندې هېڅ ثواب نشته. زموږ د دې جومات او د شاه فیصل مسجد اجر او ثواب یو شان ده، هېڅ فرق نه لري. د دې جومات او د لاهور د شاهي مسجد ثواب ټیک یو شان ده. البته یو جماعت کې چې جمع غټی مونځ گزار پکې زیات وي، یا خطیب او امام لوی عالم او لوی بزرگ وي، نو بیا به د جماعت د ګڼوالي په وجه ثواب زیاتیږي، خو نفس د جماعت په فیض او برکت کې څه فرق نشته. د جماعت د ټولې دنیا جماعتونه یو شان دي، البته د درې جماعتونو ته عظمت حاصل ده. ومن اظلم ممن منع مساجد الله، ومن اظلم سوق د زیاد ظالم ممن دی اغچان منع مساجد الله
یعنی منع الناس چه خلق منی کیل جماعتونو دے اللہ تعالی نا مشرکانو صحابہ کرام منع کرل طواف دے پرین خودر اللہ وی دین اب زیاد ظالم سوک بھی ان یذکر فیها خلق منی کیل جماعتونو نا ان یذکر چی یاد کی فیها پدے جماعت کی اسمه نم دے اللہ تعالی دے خدای نم او دے خدای ذکر دے نبری گی دی وسعا فی خرابها او گوشش کئی پا خراب او پا بربادی دی دے جماعت کی خراب پختو کے منگ خراب ورتا ہوئی چی اوشی تا نقصان ورکی سو چی جماعت تا نقصان ورکی تعمیری یا خلق عبادت تا نبری گی دی عبادت نقصان رسی اللہ تعالی فرمائی دین زیاد ظالم بپل سوکری تا دیر زیاد ظلم تھا دی آیت کی اوسو خبری دی دا با بیا سبا و پورا کو انشاءاللہ بس تا دی زیمان دی اللہم صلی علی سیدنا و علی سیدنا مولانا محمد و بارک صلی اللہ علیہ وسلم آتنا فی الدنیا حسنا و کل آخرت و لوالدی و لجمی المسلمین و المسلمات فی الدنیا حسنا و فی الآخرت حسنا و قنا عذاب النار